Nună sauă pinzivistăm cal de april de arlăsămă de lui păctea urună. De jiri la harăștă stărăiem, de la ușdă să vedă. Eu alești, ea, tărdei deră. Nu poiejăm cu călă ce cșătă gorăm, de jiri veștime sturgută de rije. Păhrăiele jiră chimi spin beștă nășcară chedă, husmi, Усми свин бештан пожираки, держка ракежи. Лмарды, гору начна ламбакови, тарсара пашно вону кипатни, дельта две урази махкера ворасяду, а бади наста, русами явази да мргану авазу на уредалиди. Дадзай кадамша хвашкар, хвашна балки ла пахвая дельта даратаг, нет кариву. И ве луи ау арти смати, я не гари тай равастам, пае на мальмижи, сур буй паки проты. Кадам ша сахар ата баджи ла дву хачуру сарвуваты, два саата терсвал, тру оса я дарак наста. Ма паде дву саатунуке, казавал сауи тар ла сарвукаты. Ма зи яу зайшкара кяды, сальми тарах тарме, Подобрый кипаткар, а убями чалтар псаркар, по инаким вокатал суча арабуам. По пешаварке да тиру цомя, что мухем тыки хам поликулю арзи. Муж халта атя касану, две мяшти му по зарзамину китири кри. Харца хамалатавал, по дахлиз ашпасхана, куто, тошнабуну ки, Жар группан ратала гедел. Две мяшти, пора две мяшти му явази хабыри вавриди. Хустыри хабыри неве, а где мудаки ми дерцы издакрал. Может бы англез, араб, хинди, ау афган устадан ратлал. Да Афганистан да мухталипу комуну, дуд, культур, ау аркидопа бараки барата жагедел. Да джасусы неви асри васаэл байра таравлал. Да хари васле تشری او اهمیت دیر خبری گوشتی. دوی میاشتی ورستا نمونه را باندی کشیشو دل. مختلف نمونه. لکه مارگیر آغا، غیبکونیک، پیر کرمشا، دا مدینی خواجا او داسی نور نمونه. دا هری و پا نوم که دا پیر، آغا، خواجا، خلیفه، حضرت، او داسی نور تکی مهم ول ما تای دا بغدادی پیر نوم انتخاب کر یو جب لازمی و دا اتیا کسان باید پا پشتو یا پارسی یوی نیوی جیبی پوهیدالای بس لدو کسانو پرته یو هم دا جیبی ستونز ندرلو دا لمرای یو پا ون الور تکس پین انگریز و آغا تای دا پیر گونگا لقاب وطا کی بلا چارانو نو ژبه نوازده گونگه یکر ده باید یوازی لسونه خوزوالای نو کاری افغان ملگری چه ده ده مورید پا شکل ده سر ملگری و حقه توریله کر حقه با ده پیر گونگه لحرکاتو اخستی مانا خلگو تویله دو هم یو هندو سو پیو چه لهندی پراته بلا ژبه نپوهیده ده تا ده دیوبندی پیر لقب ور کر بیای اتیا کسان سرووی شلو. پا چلویشتو دلو که دو دو نپر سر راغلل. لعطا دیرشو انگریزانو، عربو او هندیانو سره یو یو داسی کس ملگری کر چی پسیمه که بلد ول. روست دا چیرو لمخی تقسیمات شروس ول. دیر انگریزان دا افغانستان دا هغو سیمو لپار وطا کلسول چه اسیدون کیه لرنگ سرول خو هندوانو او عربو دا مشکل ندرلود دوی هری سیمی تا جوده دل
ما هم کوم ستونزه نه درلوده، انګریز وم خو رنګ مې کوم مشکل نه درلودی. ما او لارنس ته چې اوس یې پیر کرمشاه باله وویل سو چې تاسو به د ډیورنډ کرښې ته نږدې په دوو مختلفو سیمو کې فعالیت کوئ. قدمشاه یې ملګری راته وټاکئ. قدمشاه له ونې ټیټ دی، تر لویشتې اوږده ږیره لري، په چالاکۍ کې یې وړې ده. په دې څلوېښتو ګروپونو کې لومړی د افغانستان شمالي برخو ته انتخاب شوي کسان ولېږل شول. نورو کومه ستونزه نه درلوده، یوازې تر کرښې په غرنیو پټو لارو کې به اوښتل. وروسته یې له عامو موټرونو او سړکونو استفاده کولی شوه، خو د افغانستان شمال ته د انګریزانو تګ یو څه سخت و. دوی لومړی د چترال له لارې بدخشان ته ولاړل، بیا یې له هغه ځایه نورو سیمو ته مخه کړه. خو ما او زما ملګري کومه ستونزه نه درلوده. دوې خچرې مې واخیستې. لومړی مې لویو خلطو ته د جاسوسۍ وسایل لکه توپنچه، دوربین، مختلفې دواوې او خوراکي مواد ور واچول. بیا مو دیني کتابونه ورباندې کښېښودل. سپینو پګړیو، اوږدو ژیرو، چونډارو، ګردو لمنو او د کچرو پر سر ښکاره ایښودل شویو دیني کتابونو له شکه ایستلو. آن د وزیرو په یوه جومات کې مې لا د پټې خولې جمع هم ورکړه. قرار تللو. دوې شپې مو ستورو ته تیرې کړې. درېیم ماښام مو یوه کلي ته واروړ. ضرورت نه و چې ځانونه ورته معرفي کړو. خلکو په خپله عالمان بللو، ویل یې چې د هندوستان له دیني مدرسو څخه عالمان بیرته خپلو کورونو ته روان دي. ماخستن یې غوړه شوروا راته راوړه. سهار مو د شودو له چای سره تازه کوچي وخوړل. ټوله ورځ مو مزل وکړ. پاته شپه مو په غره کې تېره کړه. بل ماښام همدې غارې ته راورسېدو. بل ځای نسو تللی. قدمشاه دا غاره پخوا هم لیدلې وه. د دوو میاشتو زده کړې په وخت کې انګریز استادانو ته قناعت ورکړی و چې دا ځای د فعالیت د پیل لپاره ښه دی. موږ ستړي وو. شپه مو په خوب تېره کړه. خو سهار مو لومړی خوراکي مواد، دوا او د جاسوسۍ وسایل د غارې تاریه برخې ته یوړل. بیا مو سل متره تار تر خاورو لاندې کړ. د تار په دواړو خواوو پورې یوه یوه کوچنۍ دستګاه تړل شوې وه. یوه دستګاه مو په غاره کې کښېښووله چې هلته د کتابو لاندې مې پټه کړه. بله مو لاندې د چینې ته نږدې د لویو ډبرو په منځ کې پټه کړه. قدمشاه راروان دی، باید ورسم چې څه یې کړي دي. ویل یې چې په غره کې د لیوانو انګولاوې اورېدلې وې. لیرې خوشې کړې خچیرې به بیا ونه وینې. په لومړۍ ورځ مو څوک نه ولیدل، خو دوهم سهار مو د ژوژغې آواز واورېدی. قدمشاه په منډه د باندې ووت. له سیرلي سره راغی. د تک تور سیرلي سپین تندی ډېر ښایسته ښکاره کېدی. قدمشاه د سیرلي کباب ته خوشحاله و. خو ما ورته وویل چې حوصله وکړه، دا کوچنی سیرلی به لوی لوی پسونه درته راوړي. ژوژغه مې ترې خلاصه کړه. تار مې ورپورې وتړی. د سمڅې په تیاره برخه کې مې پورته راوزړوله. د تار بله څوکه مې تر کتابو راورسوله. دې تار د خاورو رنګ درلودی، تر ویښته نری و، له ځمکې سره نه ښکاره کېدی. قدمشاه ته مې وکتل، سترګې یې رډې راختلې وې. ومې ویل، د سیرلي خوله وتړه، لیرې یې پټ کړه. سیرلي نارې کړې، خو قدمشاه خولې ته جورابه ور واغوسته، تر شکوره یې ونیوی، د باندې یې وایست. ښه شېبه تېره شوه.
بیرته راغی، خو کېناستلو ته مې پرې نه شود. ورته ومې ویل چې له چینې سره کښېنه. شنې غټې پیلې دانې مې غاړې ته واچولې، دستګاه مې روښانه کړه. پوره یو پاو وخت مې غوږونه شک نیولي وو، خو د مرغانو له نریو آوازونو پرته مې بل څه وانه اورېدل. یو دم د دستګاه له واړه لاوډ سپیکر د ډبرو د رغړېدو غږ راووت. بیا مې یو نری وارخطا آواز واورېد: ته څوک یې؟ دلته څه کوې؟ د دستګاه غږ مې تر پایه پورې تیز کړ. د قدمشا نره مې واورېده: زه د خدای بنده یم. بیا له لاوډ سپیکره د قدمشا یو لیونۍ یمانا چیغه راووته. لاوډ سپیکر ته مې غوږ ورنږدې کړ. نری وارخطا غږ ورته وویل: زما سیرلی ورک دی، تا به نه یې لیدلی. قدمشا د اوښو غوندې وغړمبېد. بیا یې وویل: پورته ور وخیژه، بغدادي پیر ته پټې معلومې دي. چوپه چوپتیا شوه. له لاوډ سپیکر یوازې د مرغانو غږ راوتی. دستګاه مې بنده کړه. د غار خولې ته مې وکتل. لومړی یوه خړه خرنه خولۍ راپورته شوه. بیا مې د یوه نه لس کلن ماشوم چاودلی سپیره مخ ولیدی. ماشوم د غار په خوله کې ودرېدی، وارخطا ښکارېدی. مخې ته د پرانیستې کتاب پاڼې مې سره وروستې. ومې خندل: راځه راځه، دنیاوي کارونه ته زړه مه ځوروه، تور سیرلی به خدای پیدا کړي. د ماشوم سترګې رډې راوختې. په خواره خوله یې وویل: ته څنګه پوه شوې چې زما سیرلی ورک دی، او هغه هم تور سیرلی؟ ما ورته وخندل: که بغدادي پیر په غیبو نه پوهېدی، نو نوم بیا بغدادي پیر نه وای. ماشوم رانږدې شو، خو چاودې لاسونه یې لړزېدل. ورته ومې ویل: راځه بچیه، دلته نږدې راته کښېنه. ماشوم په خاورو کې پلتې ووهله. سترګې مې پټې کړې، هیڅ مې هم نه ویل، خو شونډې مې خوځولې. یا مې همدغسې په پټو سترګو څو ځله یوه خبره تکرار کړه: تور سیرلی سپینې تندۍ، تور سیرلی سپینې تندۍ، تور سیرلی سپینې تندۍ. یو دم یې ماشوم ته وکتل، سترګې یې رډې راختلې وې. د کتاب د ایښودلو په پلمه مې دستګاه روښانه کړه. بیرته مې سترګې پټې کړې او په دستګاه کې مې وویل چې د قدمشا سر خلاص یې. تور سیرلی وینم دی، وینم دی، بې ځایه زورونه مه وهه. له دې دوو تیږو دې یوازې بغدادي پیر راایستلی سي. هغه بېرته غلی سولم. بیا مې څو نامفهومه تورې تر خولې راووتل. وروسته مې په ټیټ غږ وویل: راشه راشه، بغدادي پیر دې غواړي، آفرین آفرین. یو دم مې تندی تریو کړ: نه، لاره مه کږوه. بیا مې وخندل: آفرین آفرین، همدا نری لاره راواخله. ماشوم ته مې وکتل، سترګې له حیرانۍ ډکې وې. ومې خندل: مخ دې سم ونیسه بچیه، سیرلی دې پیدا سو. بس د چینې چپ لاس ته په دوو درو درې سوه ګامه لیرې په دوو تیږو کې بند و. ماشوم په بیړه ودرېدی، تر لمنې مې ونیوی. ورته ومې خندل: کښېنه، زحمت مه باسه، تیږې مې ځن لیرې کړې. بغدادي پیر دومره کرامات لري چې سیرلی به په خپلو پښو دلته راسي. وخت ووتئ، چغه مې کړه: راسه نو، مه ناوخته کوه. ماشوم ته مې وکتل، ویرې اخیستی و. ورته ومې ویل چې سترګې پټې که. غاړه مې اوږده کړه. قدمشا په احتیاط پورته راوخوتئ. سیرلی د غارې په خوله کې ایله کړې، خپله بیرته لاندې شوسو. سیرلی ماشوم ته ورغی، د هغه پر غوږ یې خپلې تودې شونډې ولګولې. ماشوم په بیړه ورته وکتل، چغه یې کړه، یوې خواته ړنګ ایله سو. ورغلم، بې صده ماشوم مې له خاورو راپورته کړ. دستګاه ته مې خوله وروړه، دستګاه ته مې خوله ور ټیټه کړه. له قدمشا ته مې وویل چې د چینې څه سړی اوبه راوړې. د ماشوم غاړې ته مې لاس وروړ، غاړه یې توده وه. نری رنګ یې پورته پورته غورځېدی. د قدمشا غږ مې واورېدی،
دومره کرامات ته هم ضرورت نه و چې سرلی په خپل پښو راولي کدم شامې بیرته لاندې ورولېږي د ماشوم پر مخ مې سړې اوبه ور واچولې سترګې یې رڼې کړې د سرلی په لیدو یې رنګ بیرته ځای ته راغی ولاړ سو سرلی یې تشکر ونیوی تر یو څه ځایه زانګې وانګې روان و وروسته یې پښې پر مځکه سمې ولګېدې کدم شا راغلی ومې ویل څه فکر کوې چې کوچان به راشي په خندا یې راته وویل چې دومره کرامات بې څه نه دي راځي راځي او ضرور به راځي.